السلام علیکم په نننۍ ویډیو کې به موږ د کلاس 10 میث ایکسرسایز 3.2 کوېسچن نمبر 1 سالو کوو او د کوېسچن نمبر 1 سټیټمنټ دی چې وګورئ کم لاندې کوانټیټیز چې کم دا ګیون دي موږ سره دا په کنټینیوډ پروپورشن کې دي نو دې کې درې کوانټیټیز راکړي دي هغه یو یو به موږ چې کوو نو راځو نمبر 1 لا دې کې موږ سره ګیون کوانټیټیز کمی دي ګوره ګیون یو 4 دی یو 12 دی او یو 36 دی دا لیکلي دي چې دا معلوم کړئ چې دا کنټینیوډ کې دي که نه دي نو څنګه به معلوموئ ګورئ که چېرته 3 نمبرې کنټینیوډ کې دلته کې زه لیکم فار کنټینیوډ پروپورشن دا موږ داسې لیکلی شو څنګه لیکلی شو که دا 3 کنټینیوډ کې نو موږ یې داسې لیکلی شو 4:12 is proportional to 12:36 اوس چې دوه ریشو خپل منځ کې پروپورشنل ګوره یو ریشو موږ سره دا ده او یو دا ده او دا منځ کې د دې پروپورشن دی د دې دا مطلب دی چې دې کې مونږ دا شی رسولی شو product of mean is equal to product of extremes extremes او mean څه ته وایي ګوره دا منځ کې چې کوم دوه دي دا او دا دې ته مونږ ویو mean نو product of mean مطلب دی چې دا منځ کې دا دواړه نمبرې ملټیپلای کې is equal to هغه به برابري product of extreme څه ته وایي دا چې کوم سایډونو د دوه نمبرې دي د دې دواړه چې ملټیپلای کې او دا منځ کې دواړه چې ملټیپلای کې د دې پروډکټ به یو شان راځي په کنټینیوډ پروپورشنل کې دا خبره ده ټیک ده کنه نو پروډکټ اف مین موږ سره څه دی ګوره 12 ملټیپلای 12 از اکول ټو دلته کې پروډکټ اف ایکسټریم یعنی 4 ملټیپلای 36 نو ګورئ د 12 ملټیپلای 12 نه راځي 144 او د دې نه هم 144 راځي زه یو پر کیلکولیټر باندې ویریفای کوم 4 multiply 36 دینا 144 رالو نو 144 چې کله تاسو سره دواړو سایډونو ته یو سیز رالو لکه دلته هم 144 دی او دې غاړې ته هم 144 دی نو دلته به موږ ولیکو چې دا سټسفای شو څه شی سټسفای شو د دې کنټینیوډ پروپورشن چې کوم کنډیشن دا سټسفای شو چې کله د داسې درې ویلیو دا کنټینیوډ والا پروپورشنل والا کنډیشن سټسفای شي د دې دا مطلب دی چې دا کمې درې ویلیوز دي دلته به موږ ولیکو چې so given values یعنی چې دا 4 12 او 36 وو دا په کنټینیوډ پروپورشن کې دي in continued proportion ها اوس د دې په پارت 2 دغسې سالف کوو پارت 2 رالو ګورئ پارت 2 کې موږ سره given value دي 3 12 او 39 3 12 39 دلته کې به ورته تاسو داسې دل جوړ شو دا خو دا 39 دی ښه دلته کې به تاسو ولیکئ ګیون دې نه مخکې به تاسو ولیکئ ګیون صحیح ده که نه بیا به ولیکئ فار کنټینیوډ پروپورشن چې تاسو چې کوئ چې کنټینیوډ دي که نه دي فار کنټینیوډ پروپورشن موږ څنګه لیکلی شو څه لیکلی شو دا چې کوم درې کوانټیټیز دي دا موږ داسې لیکلی شو 3:12 is proportional to 12:39 اوس به بیا تاسو دا ولیکئ چې using product of mean is equal to product of extreme نو product of mean ګوره mean دا دی نو دا دواړه چې product کې 12 multiply 12 بشي که نه او product of extreme دا یو 3 دی دا extreme دی دا نو 3 دا is equal to دا is equal to په خپل ځای
3 او 39 دا ایکسټریم دی. نو 12 او 12 نه خو 144 راځي. موږ دا وکتو، دا په دې کې موږ وکتې دې ځای کې دا وګوره دې ځای نه 144 راغلی. ښه، او اوس به 3 ملټیپلای 39 وکړو، په کالکولیټر به وکړو. کم کالکولیشن چې تاسو نه ټایم ضایع کوي هغې دپاره تاسو کالکولیټر یوز کولی شئ. زه دلته کې کالکولیټر یوز کوم. دا به ختم کوم 3 ملټیپلای 39 دې نه به موږ سره راشي 117. نو ګورئ ایکول ټو دواړو سایډونو ته بدلې نمبرې راغلي، لکه څنګه چې دې کوېسچن کې یو شان نمبرې راغلې وې، دې کې بدلې راغلې. چې بدلې راغلې نو یو شان ته موږ سیټسفاید لیکلی وو او ډیفرنٹ ته موږ لیکو ناٹ سیټسفاید. ښه، چې کله به سیټسفای وو دا د کنټینیوډ پروپورشنل کنډیشن، نو موږ ویل چې دا ویلیو په کنټینیوډ پروپورشن کې دي. چې کله اوس نه دی سیټسفاید نو موږ ولیکو چې دا ګیون ویلیوز دا کنټینیوډ پروپورشنل کې نه دي. سو ګیون values are not in continued proportional. ښه جي، د دې کوېسچن 1 دوه پارټه موږ سالف کړه. پارټ 3 دپاره دې سکرین باندې ځای کم دی نو دا زه میټاووم. سټوډنټس پارټ 3 به د دې داسې سالف کوئ چې دې کې به ولیکئ given quantities, given numbers 72, 24 and 8 او موږ یې چې کوو چې دا کنټینیوډ پروپورشنل کې دي که نه دي. نو موږ به ولیکو چې for continued proportion we can write موږ څه لیکلی شو، دا درې کوانټیټیانې په داسې طریقې سره لیکلی شو چې 72 is proportional to 24 ratio 24 is proportional to 24 ratio 8. ها، نو چې کله کنټینیوډ پروپورشنل کې او بیا موږ داسې لیکلی شو، او چې کله دوه ریشوګان خپل منځ کې پروپورشنلي نو هغه بیا موږ دا فارموله یوز کوو using product of means is equal to product of extremes. ٹھیک شو. ها، پروډکټ اف مین ګورئ مین کم دي، مین دا دواړه دي. 24 ملټیپلای 24 به ولیکو، نو 24 ملټیپلای 24 او ایکسټریم کم دي، ایکسټریم دا 72 اور دا 8 دي. نو پروډکټ اف ایکسټریم به ولیکو از اکول ټو 72 ملټیپلای 8. اوس دا کلکولیشن ماته ګران دی، لکه که زه دلته کوم نو ټایم اخلي. دې دپاره که داسې تاسو ته هم دلته کلکولیشن ګرانیږي په پیپر دوران کې یا په څه کې هم تاسو سمپل کلکولیټر یوز کولی شئ. زه اوس دا کلکولیټر استعمالوم. 24 ملټیپلای 24 ملټیپلای 24 دې نه به موږ سره راشي 576. دې ځای کې به زه ولیکم چې 576 از اکول ټو، اوس به دا معلوم کوم چې دې نه څه راځي، دې نه 72 ملټیپلای 8 نو دې نه هم 576 راغلو. 576 دا زه لږ کلیر ولیکم از اکول ټو 576. نو ګورئ دواړو سایډونو ته یو شان راغلو. دلته کې موږ ولیکو سیټسفاید، ځکه چې کوم کنټینیوډ پروپورشنل کنډیشن هغه سیټسفای شو. نو د دې مطلب دا دی چې دا کومې ګیون ویلیو دي په پارت 3 کې دا په کنټینیوډ پروپورشنل کې دي. سو ګیون کوانټیټیز یا ګیون نمبرز تاسو هر څه لیکلی شئ. کوانټیټیز کم دي ګورئ 72 دی، 24 دی اور 8 دی are in continued proportion.